په پامیر انګلیش لانګویج انکیویر انسټیټیوټ کې نن ورځ د محترمو قدرمنو استادانو محیب افریدی، جهانګیر خان او سر زړور شیرزاد د کوژدنې په مناسبت باندې اوس تیاری کېږي د خیر سره، او دې نه پس به انشاءالله تعالی د ډوډۍ پروګرام اوسېږي پامیر انسټیټیوټ کې. او دا کوم چې اوس فی الحال انتظامات تاسو ګورئ دا د پامیر انسټیټیوټ د منیجمنټ د خوانه تیار شوي دي، او نور انشاءالله تعالی د هغو دپاره پارټی د پامیر انسټیټیوټ سټاف او منیجمنټ د خوا نه ده. موږ سره اوس کې ویډیو مه سکپ کوئ، انشاءالله ویډیو به تاسو انجوئ. We, the whole gathering of Pamir English Language and Computer Institute, wholeheartedly congratulate our respectable, honorable and distinguished teachers, Sir Zalawar Sherzad, Sir Mohibala Afridi and Sir Jahangir Khan. We, all the whole gathering of Pamir English Language and Computer Institute, we want you all, always, to be prosperous and successful in your future lives. Thanks for being here. نن ډیر زیات خوشحاله یم چې زمونږ یو درې محترم استادان په داسې ورځ باندې د لایف د یو سایکل نه د یو سټیج نه بل سټیج ته ورسېدل، او دا زمونږ لپاره د زیاتې خوشحالۍ خبره ده. زړور شیرزاد، سر محیب شاه افریدی او سر جهانګیر خان د نوی ژوند چې هغې انګیجمنټ وشو د هغې مبارکي ورته وایو. مبارک دی وي درته سر، مبارک دی وي درته. زړور شیزاد او زکریا علم محفل تر ورسېدل، موږ ورته هرکلی وایو. یو شاعر په دې حق یو شعر فرمایي چې راځئ چې زړونه ورته کېږدو د ګلونو په ځای، راځئ چې زړونه ورته کېږدو د ګلونو په ځای، او چې نه راتلل هغه راغلي خلک. یو ځل بیا زکریا علم او زړور شیزاد ته درخواست دی چې مخکې راشي. هم سر جی تاسو درې واړه ته زړه د کومې نوی ژوند مبارک اوسېږي. الله پاک مو پل بختوار کړي.